د نظم عنوان دی ته څنګه شاعر ته څنګه شاعر په دنیا پسې خبرې په دنیا پسې خبرې کله چا پسې خبرې کله ما پسې خبرې ای جړا ته پاتې نشو په خندا پسې خبرې په دنیا پسې خبرې کله چا پسې خبرې کله ما پسې خبرې ای جړا ته پاتې نشو په خندا پسې خبرې خوار مجنون خوار وزار کو په لیلا پسې خبرې طلبا پسې خبرې علما پسې خبرې په مولا پسې خبرې علما پس خبرې طلبا پس خبرې په مولا پس خبرې دا لا څنګه شاعري دا لا څنګه شاعري دا بدرنګ شاعري دا لا څنګه شاعري دا بدرنګ شاعري دا برنګ نه وروړي خدای ګدا بیرنګ شاعري دا برنګ نه وروړي خدای ګدا بیرنګ شاعري دا ملنګ شاعري دا دې کې ذوق نشته شاعر دا بے خوند شاعري دا دې کې ذوق نشته شاعر دا بے خوند شاعري دا شرابونو باندې مړې شرابونو باندې مړې کبابونو باندې مړې د قران صفت زنه کې فسازونو باندې مړې شرابونو باندې مړې کبابونو باندې مړې د قران صفت نه کې فسازونو باندې مړې د مولا نه د زړه تور دی دا مولا نه د زړه تور دی شبابونو باندې مړې دا مولا نه د زړه تور دی شبابونو باندې مړې روح دی هر وخت ناقرار زندگی کې د خون نشته خپل خفغان درته ورشوي خوشاله کې د خون نشته په مولا پسې غپيږي شاعري کې د خون نشته روح دی هر وخت به قرار زندگی کې د خون نشته خپل خفغان درته ورشوي خوشاله کې د خون نشته په مولا پسې غپيږي شاعري کې د خون نشته د شملونه تناړي دا شملونه اتناړې د پټکونه اتناړې د ساکین هزار قرباني می خانونه اتناړې دا ساکین هزار قرباني می خانونه اتناړې په شراب باندې مړې د لګونه اتناړې په شراب باندې مړې د لګونه اتناړې په جمعات پسې لګیاي مدرسونه اتناړې په جمعات پسې لګیاي مدرسونه اتناړې چې مخ باندې سنتي دا غونه اتناړې چې مخ باندې سنت دا غونه تناړي ته څنګه شاعري ته څنګه شاعري دا ځواني بدرنه واخلي دا ځواني بدرنه واخلي زندگی بدرنه واخلي خلکو زړه بدرنه موړ کی دا شوخي بدرنه واخلي خلکو زړه بدرنه موړ کی دا شوخي بدرنه واخلي درله درب کی غمونه خوشحالي بدرنه واخلي درب کی غمونه خوشحالي بدرنه واخلي د زړه زور بدی وبکی د زړه زور بدی وبکی دا مستی بدرنه واخلي شاعري الله درکړي شاعري بدرنه واخلي د زړه زور بدی وبکی دا مستی بدرنه واخلي شاعري الله درکړي شاعري بدرنه واخلي دا الله خبر اوره د آقا خبر اوره ستا د غټي د قسم دی مړه دا خبر اوره ستا د غټه د قسم دی مړه دا خبره ووره خپل خلی ته لګوار ورکته زما خبره ووره خپل خلی ته لګوار ورکته زما خبره ووره دا مولا غیبت نور مکو د بابا خبره ووره دا مولا غیبت نور مکو د بابا خبره ووره دا چې چا پسې لګیای دا چې چا پسې لګیای بیا هم دغه مولا جان دی کلمې لدرشي بیا هم دغه مولاجان دی کلمې لدرته درشي بیا هم دغه مولاجان چې کوسي لدرشي بیا هم دغه مولاجان جنازې لدرشي بیا هم دغه مولاجان جنازې لدرشي چې هزار د خلکو واخلي چې هزار د خلکو واخلي ته به هلک لاریږي زدا وای مشاعره ته به کله کلاریږي مونږه درشو دستا خالق بخبل کلاریږي چې هزار د خلکو واخلي ته به هلک لاریږي زدا وای مشاعره ته به کله کلاریږي مونږه درشو دستا خالق بخبل کلاریږي ته څنګه شاعري ته څنګه شاعري خپل تصویر ته ملامت خپل تصویر ته ملامت خپل تقدیر ته ملامت ای بادشاہ تسترګ قطا دی وزیر ته ملامت ای بادشاہ تسترګ قطا دی وزیر ته ملامت مړه داس زندگی د هر سوالګیر ته ملامت مړه داس زندگی د هر سوالګیر ته ملامت چې د چای مرید شوی
چې د چای مرید شوی هغه پیر ته ملامته د مولا کلی غیبتون خپل ضمیر ته ملامته دا مولا کلی غیبتون خپل ضمیر ته ملامته دا دنیا بدر لورشي دا دنیا بدر لورشي د دنیا له پکلار شي ای غیبت لو یا ګناه د دې ګناه نه پکلار شي ز طالب یم مجاهد یم بس ته مان پکلار شه مدرسو کې چې اوسېږي طلبان پکلار شه وارثان د پاک نبی د علما نه پکلار شه رب سزا بدر لدر کې د مولا نه پکلار شه رب سزا بدر لدر کې د مولا نه پکلار شه سزا ته څنګه شاعري ستا د سترګې بلندیش کیا جان سے ستا د سترګې بلندیشي ستا غوګونه بکار پریدي ستا د سترګې بلندیشي ستا غوګونه بکار پریدي دوان خپو باندې بشل چې ستا لاسونه بکار پریدي د مولانا پکلار شستا د زړه د غوالونه بکار پریدي ستا د عجبه بشي ګونګ ستا شیرونه بکار پریدي ستا دسترګي بلندي شي ستا دسترګي بلندي شي ستا غوګونه بکار پریدي دوان خپو باندې بشل چې ستا لاسونه بکار پریدي د مولانا پکلار شستا د زړه د غوالونه بکار پریدي ستا د عجبه بشي ګونګ ستا شیرونه بکار پریدي ته څنګه شاعر دین اسلام صفت شروع کا دا اسلام صفت شروع کا د ګل پام صفت شروع کا چې الله په درتوای هغه نام صفت شروع دین اسلام صفت شروع کا د ګلپام صفت شروع کا چې الله په درتوای د غینام صفت شروع کا د خپل کلی د جمعات د امام صفت شروع کا د خپل کلی د جمعات د امام صفت شروع کا رب بدر کی عزتون استا عزت بسیوا کی چې تکله صفت شروع کې د امام د مولا رب بدر کی عزتون استا عزت بسیوا کیږي خلق تاسو نورهم محبت بسیوا کی خلقو تاسو سره نورهم محبت بسیوا کیږي په کلم او په زبان کې ستا قوت بسیوا کیږي په کلم او په زبان کې ستا قوت بسیوا کیږي د نامي شاعري مکو د نامي شاعري مکو د جامي شاعري مکو چې سبق پکې مونږ دی به پیدي شاعري مکو ته څنګه شاعري ته څنګه شاعري طلبا صفت چنکه طلبا صفت چنکه علما صفت چنکه اے شاعر غیبت مکو د مولا صفت چنکه طلبا صفت چنکه علما صفت چنکه اے شاعر غیبت مکو د مولا صفت چنکه ته څنګه شاعري د نامي شاعري مکو دا جامع شاعري مکو چې سبق پکې بوندي شي به پیدي شاعري مکو طلبا صفت چنکه طلبا صفت چنکه علما صفت چنکه اے شاعر غیبت مکو د مولا صفت چنکه هر انسان درته لګیا دی هر انسان درته لګیا دی ټول جهان درته لګیا دی د مولا سپکاوي مکو ملنګ جان درته لګیا دی هر انسان درته لګیا دی ټول جهان درته لګیا دی زکریا جان درته لګیا دی د مولا سپکاوي مکو ملنګ جان درته لګیا دی هر انسان درته لګیا دی ټول جهان درته لګیا دی د مولا سپکاوي مکو ملنګ جان درته لګیا دی د طالب سپکاوي مکو ملنګ جان درته لګیا دی د استاد سپکاوي مکو ملنګ جان درته لګیا دی د عالم سپکاوي مکو ملنګ جان درته لګیا دی